بسم الله الرحمن الرحيم په مخکنی ویډیو کې موږ دا پروګرام کار کړو خدا موږ نه چی شو موږ پرې خو راځو بیا په باندې کار کو نو راځم دوباره چې کوم ډی سی پلس پلس کلاوم او دې کې کنټرول او چې غزم غ فایل بیرته راوچت کو انټایټل 2 خاده کې موږ سره پروت وګوره دا سی پروګرام مو سبا نو دې کې موږ چې ګوره را به شو موږ سوي چې دری ریکارډز موږ سره موجود شول ولې زګه چې لمګه اری اخستې سټراکچر ویریبل موږ چې دا اری ټایپ دا موږ سره دا ریکارډ دری شول مطلب دری ریکارډز موږ سره موجود شول همدارنګه i is equal to 0 موږ سره i is less than 3 موږ سره انپوت ریکارډ نمبر i plus 1 0 plus 1 مطلب فرست ریکارډ ورکا ویریبل نیم موږ سره اف اری ټایپ زګه چې ریکارډز موږ سره موجود دي نو به اری ټایپ وي اف i مطلب 0 انډیکس والا واه ڈاٹ آپریٹر پوستا نیم تیرا اچت کا بیا تی مارکس را اچت کا او بیا تی سیٹی بیا دا فرسٹ دا پارا آئی پلس پلس کا فرسٹ از ون از لیس دین تھری بیا دا بیا انشورس کا بیا ٹو از لیس دین تھری بیا وہ کا چیشے کا سیکنڈ اسٹوڈنٹ نہ ہم ریکارڈ را اچت کا او بیا شے کا دلتا آؤٹ پٹ تو پھر رازم k is equal to 0 k is less than or equal to 2 k plus plus ریکارڈ نمبر کم یو k plus 1 همدارنګه نیو لاین او ټیپ او ټیپ سپیس به واخلي او ویریبل نیم بر اوچت کی د کی مطلب ریکارډ ده نو موږ سره ځکه هغه انډیکس ویډیو به زموږ چې کی د لوپ ویریبل مو یوز کړی ده ځکه چې اکسسینګ به باندې کو او دا راځم دا چې کوم دا کمپایل او رن کوم ها انپوت ریکارډ فرست فرست سټوډنټ عمر د کوم څه ده خا مارکس سومره دی مارکس 90 پیو سبجیکټ سیوری مطلب دا د ډیر سبجیکټس خور زه یو سبجیکټ شو کوم پېښور او انپوت ریکارډ نمبر 2 انپوت ریکارډ نمبر 2 بلا واخلا او سوري ګوره ریکارډ نمبر 1 څنګه شي عمر 90 او پېښور ریکارډ نمبر 2 چې شي زاهد 90 مارکس دي او کابل نه ده ریکارډ نمبر 3 شاهد 90 او مزار شریف نه ده نو زه کته غواړم چې ریکارډ انداز شي راشي او د نورست به ارت انفارمیشن شي نو ریکارډ نمخ کې بیا هم یو چی کا یو ان لاین واخله کوم ځای کې د ریکارډ دا دلته چی کا یو نیو لاین واخله دلته بیا کمپایل اور انکا او آی ڈیڈ اٹ ان ون ایگزیسٹ ایگزیسٹ سٹریسٹوس ریکارډ نمبر 4 څنګه موږ خو هغه ولې ونه خسته ځکه چې هغه موږ سره پروګرام ګوره کمپایل اور نه شو دوباره زه کله سي وخت نو دی باندې تاسو پوښي وشه ان شاء الله لازم څه ګوره یو نوې ټاپک رانی سم چې هغه مطلب ګوره موږ سره ډیر مهم ده او دین ورسته به ان شاء الله موږ سره نیسټډ سټراکچر باندې کار کوو چې هغه موږ سره انتهایی مطلب سټراکچر نو ورسته مطلب گرین ټاپک ده سم ده انیشلایزیشن اف اری اف سټراکچر initialization of array of structure بدی باندې تاسو کوم شی یاستای مثلا ما درته ویل کنه چې اندغه د مات شی وک دغه ویریبل امبر تراوړي او د کم ابجیکټ شي دا کم ویریبل مو چې جوړ کړم سره د ریکارډز موجود دي کنه دا د ریکارډز زو چې کوم زو هم چې ډایرکټ انیشلایز کدی په لوپ ضرورت نشته زمونږه نو دا به چې کېدل دا به اخلي is equal to سبا اخلي is equal to اوس دلته زمونږه پغه دا یوا کاما سچې شو دا د فرست څه د پاره شو فرست ریکارډ د پاره سیکنډ ریکارډ د پاره او کاما ترډ ریکارډ د پاره نو سر چې درې ریکارډ نو موجود دي کنه د دې درې کامو پوسته ته چې ګبلوي شي او دا چې کخ کټه کا
مخاطګه ګوره، فرست لپاره نیم څه شی ده؟ نیم ما سره بلال، بلال احمد، او دې کې موږ سره څه شی ده؟ راشه بلال احمد. او مارکس څه شی دي؟ موږ سره مارکس، موږ سره 90، او مارکس 90 شول. خجی مارکس 90 شول. او همدارنګه سیټي پېښور ولیکم، کابل، کابل چې دا سمه ده. او دې نه وروسته موږ سره کاما کام پوسته زو ایم 90، دی هم مارکس دی 95 واخله. د عمر خیر پیشا مزاری، مزاری شریف سمه ده. او بل پرویز مارکس 80، او پشاور. او دا بچې کتاب ټول ته اوس یو بل غټ بریکټ کې دا ټول بندی، ولې؟ ځکه چې دا ټول پکې روان غړل شول. پس کې د دې ویریبل چې کومه باډي مونږ جوړ کړل دي، ځنه دي ځای پوری سم ده. دې کې مطلب چې کومه غا ویلوګانې مونږ انپوټ کوو، د دې څه شي د بار ریزلټ، مطلب د کم ریزلټ سټرکچر نیم چې د دې ویریبل مونږ جوړ کړی دا چې ډیکلیئر کوو، د دې باډي کې روان غړل شول. اوس راځه چې کا د دې اکسسینګ لپاره سی اوټ کا څه شی ورته ولیکه. سی اوټ نیم، name of student, student which one, student first, student first name cheda nam da chi kisi out bagi variable zero dot name samada. او ولې کې چې مارکس، مارکس څومره دي؟ ویریبل اف زیرو انډیکس باندې چې کم مارکس پرتی دي هغه راواله. او بل څه شی ده؟ سیټي ویریبل اف زیرو انډیکس باندې چې کم پرته ده څه شی راواخله. ویریبل ډاټ، سوري، ډاټ سیټي اگزیکټلی انلاین واخله. او دا چې کمپایل او رن کا صرف د یونټیکس پنځ کم پرد دبر والی دا یو پر چې کوم کلوز کوم. name of student, name of student چی ده؟ name of student first موږ سره چی ده؟ بلال احمد. marks 90، city کابل. همدارنګه د سیکنډ هم راوړلی شي. دقل دغه څه کوي، انلاین مې اخیستی تیار. همدغه سټیټمنټ چې کوم کاپي کوم، فرست پرزنټ چی ولیکم؟ دلته باید دلته سیکنډ ولیکم، دلته باید ترډ ولیکم. First student name چه ده؟ بلال احمد. marks 90، city کابل. second student عمر خان، marks 95، city مزار شریف. پرویز خان، marks 80، و city پشاور. سمه ده؟ و سلام.